پر یو غاب رجو باندی سپنجیر خلق در جیرو دلکه شئی کشنیان بغاری پروی سپنسری بغاری پروی دلوجه و در تندی ناستی نه او بستا در سر جن که چی مجتی ناستی پر دی چی وز باران ووری پر دی چی وز وار ووری نه مجتی و پر دی که سنگ گزارا کو بدار کم تا چوی که کشنوولی یوا گاڑی ورجی شی ور لپوخ کی ور لراوڑی یو د بل پر وژو کیجی از کشنان بغاری وی یو موټی ورجی گای په غاب کی ور پات سی گای زین چپاسی گای ور ورسی گای څنګه سی گای څنګه سی نو موږ به سر خلاص وای ځانو دا چې د سر د خلاصې دودی د ټول پښتانه کام وغټو سیاسي پارټیانو ته موږ دا وایو مش و پښتون خوا ملي عوامي پارټي ته خواست کو مش و عوامي نېشنل پارټي ته خواست کو مش و جمعیت علما اسلام ته خواست کو چې مش دا دا کوم هغه خلک یو چې و تاسو ته سیاسي پارټي مې زمور پر وژو دي که جمعیت علما اسلام دي د دې کام په وټو باندې پارلمان لرځي که پښتون خوا ملي عوامي پارټي دا د دې کام په وټو باندې پارلمان لرځي که عوامي نېشنل پارټي دا د دې کام په وټو باندې پارلمان لرځي نن په پارلمان کې ناست خلک د لورلایي اواز څنګه په پارلمان کې نه پورته کوي په پارلمان دروازې باندې ورته وتړي چې د خدای په نامه چې زما یو تربور ولمر ته ناست دي زما یو تربور تږی ناست دي وږی ناست دي ستا پلار ولا کړه د پارلمان دروازه راڅخه خلاصه کړي غږ دې وکړي چې جلوسونه ورسو بیچاره پلار کوټه نه ده پټه د پښتانه کام ده اسمبلی دي کې جوړه کړې ده او په ما باندې نقلي جلي اپریشنونه مسلط دي چا نه ادارو سر اخستې دي د چا هغې ناوري نه په دیرنا سر خلاصوي نه په احتجاج سر خلاصوي نه په سپینسرو سر خلاصوي نه په تورسرو سر خلاصوي پر دا لار باندې چې کوم چینونه جوړ کړي دي زما دې قسم په خدای که یو سړی په عزت یا کور ته ځینې تللی دي یا کور ته ځینې ولاړ شي مهرباني وکړئ د ژو پر لار باندې وګورئ هره ورځ نوی چین دی هره ورځ نوی چین دی د ارمان لوني جنازه پرته ده عزیزانو دنیا روانه ده ورځي جنازه کې شرکت کوي په دروازه کې دی ورته ولاړ دی ټوپک یې ورته نیولی وایي ته په دا جنازه کې شرکت نه شي کولی یار که سبا ته ماته وای ته به کور ته نه ځې زه به بیا کور ته څنګه ځم ستما عزیز دی راوژلی دی په سپینه ورځ په دونه غټه اجتماع کې دی وژلی دی او ماته جنازې ته نه پرېږدي نو زه به بیا سبا کور ته څنګه ځم دا د سر د خلاصېدو خبره ده خاص کرکې د دا غټو پالټیانو څخه د جمعیت علما اسلام څخه موږ ګیله لرو موږ د پښتونخوا ملي عوامي پارټي څخه ګیله لرو موږ د عوامي نېشنل پارټي څخه ګیله لرو دا اوس هم موږ ګیله لرو زموږ د کام خلک یاست زموږ د قبیل خلک یاست زموږ د وطن خلک یاست سیاست مې زموږ پر وژو دی لیکن زموږ سره ملګرتیا پر دا ځای باندې باید و د ټولې سنجاوي ملایا ناست ولای پر دا ځای باندې باید و د ټولې پښتونخوا ملي عوامي پارټي لیډرشپ د دا کام په مابعد کې ناست ولای باید عوامي نېشنل پارټي ټول سربرایان و د دا کوم په مابعد کې ناست ولای چې زه د چمن سره کلای سم تی دا کوروس نه زرا وتلای دیکھ شایستہ دی پتی شایستہ دی دیکھ لٹ کو زرانگ ٹھلی دی پتی اگر ٹھلی دی چار سے عزت پیدا کر دی پتی پیدا کر دی جس نے بما بیچ کے نہیں ناس اگا اصل نہ دی اگا ہر چوک سے دی خواست رو تکو راز پتی خلاصی جو دا دے بدی سا دا دے دشت کرتی سا دا دے تخریب کاری سا دا دے بربریت سا دا دے ناسور جوان سا پتی خلاصی جو ظالمانو وخته تو ګوري وکړه تو ګوري پر دا کام را مو کوي د دې پر بچانو را مو کوي د دې بچان به سبا ستای و بچان ته وټو نور کوي ستای بچان به سبا په پارلمان کې د دې خلکو پر وژو باندې وزیران جوړیږي کده وټ چانګي نور موږ ورته ور پرې وای
بیا نوختای تو گوری قرآن تو گوری بیا نووٹ دا عمر آل رازی مجھ با ایت سڑی و پیشنو مجھ با قومیت پریشدو مجھ با وجا پا وجا شانا بشانا سیدتا تاسا ار وقت دا سنجاوی والا جاگو گئی زبا چمن کو جاگ بندوم قسم دی می بختای کبی ایو سڑا یا دوری را سوابری یا دوری را سوابری دا از مجھ وقت کام تا پانا جوڑا کلی دا پا دیکھ رو کی چی کم مندنیات پرات دی کم وسائل پرات دی پا دیکھ رو کی و دیکھ رو تا چل دی و مجھ باندی اپریشن را روان دی پر چوارا جنوبی پشتن خواب آندی دا ملا پا نام را روان دی دا طالب پا نام را روان دی دا تحریک طالبان پاکستان پا نام را روان دی مجھ با سر خواستو که مجھ دا اوش سکار وان خستای قسم دی می پختای بی چی وی وی ودان غنم تا موتاج سو وی وی مجھ چنر پا ایزاد یو مجھ چنر شیس پیلی جامعه خوستی دی مجھ چنر شپا بخیریتا ایزاد می خوندی دی مجھ پر خفل کلی پراتایو پر خفل کور کی پراتایو کمی بیایا توک سپینا جامع وینی والا کم بیا توک یا عزت وینی عزت پا می تار تار وی عزت پا می چوٹی چوٹی دا شرم دلا سبا دا مرس وطن کت کر بی در پا در بی بایچ مجرام پر لگو کن دا وطن خلق بایچ دا پیغام کور پا کور واخی کلی پا کلی واخی دا تبلیغ پا شانتی واخی آره دروازه ورو بچه کهی چه ورو را مرسی چا پر لجغولی ولو پزی می پر لپریکوالی دا پلاکیزی تو پا ناما دا پلاکیزی تو پا ناما آره خدا چلی ها مرس جوڑ کلی ولو چه مرس زل بیساویتا کولو بیا باید دیده ایسا بارا ولو خوز مرس دا وقت دا مخستر گی رولی توی راسی پر لو جارو غال پا غال سرواچو لسون پا غال سرواچو او زیاد آداد دا تی وطن دا تعلیمی او تاو دیر لوی زی مواری جوری جی دا توانانو دیر لوی زی مواری جوری جی بایچ اغا کلم رواخی کپی رواخی کور پا کور بلارسی دار کسم سیاست سبالا تلخ کتا دا پشتنخواه ملی عوامی پارٹیه واسا کتا دا عوامی نیشنل پارٹیه واسا کتا دا جمعیت والا ما اسلامیه واسا پر تا ایچ پای بندی نستا لیکن دا کام دا قبیل دا وطن ٹولا نتیرازی بیاوا مر ٹول یو مرتایو بیاوا مر یو قواتیو بیاوا پای او قوات پانی پر روانیجو قسم بختای چی دا تا دا بشوسا چی نن سنجاوی پای تیادو پای تپاک بانی آواز والا گئی یاو ایسی چشتی ایسی چی سیاتی دا تاسلدار چی سیاتی دا تا پلار با دختای پر نامو چی دا دیا وطن چی دی پای سلاح کولا اغا پای سلاح با منی خستاسو دی تپاک ضرورتی ستاسو دیتیاد ضرورتی نون چی کما دیتیاد دیتا جو ایک مزایرہ ٹھیک کلی دا دا دیرا دا خوشنسی بای خبر دا دا باورات باورات پا مخ باندی جی خو مجھ با دعوات چلو مجھ با کور پا کور پا دیا کلی که با گورو پا دیا خفل و دا سپو که با گورو چی کم ساڑی مجھ تجای لنا دیرا غلی بای دا غصر مرکاسو خواسو تاو کو چی بروارا دا از ما مسئلہ ندا دا دا دیا وطن مسئلہ دا دا دیا طول علاقه مسئله دا باید چه تز مرسا یوازی نسی پاتا وید دا کام او دا کبیل سا علایی دا ہوسی دا بات بڑیه بات بڑی ویسی چار سلی دا اتیاد سلی ریولو دا اتفاق سلی ریولو لیوان بخوری مربانی ہو کئی یو پا بل رام ہو کئی ظالمانو مجتا ہما بیند با سپو کی چکم درادو نا پیدا کری دی دا دے کڑی دا ڈکولو کوشش دو گئی دا وطن پر سپیر سرو دا وطن پر سی سرو باندی رحم و کئی ستی دا لاسا ستی دا بیت پا کئی دا لاسا با سمر دلکیل سمر دا وطن سی سری بس دلکیل چی چاس سی سری ستی سوی دی ورسی نمشتر انجنو کئی کسان بختای دشپیو دا وردی پشلا پر تیریج نورو را مرد چمن سا ستاس پغام کی شرکت تراغلیو اللہ پاک دی آسان کی اللہ پاک دی شیدان پر کورو بانی ورحمیجی دی پر کبرو دی ورحمیجی
الله دې ستاسو په مابند کې یو ډېر لوی د اتحاد او د اتفاق فضا پیدا کړي. الله پاک دې ستاسو سپونه نه ماتي. الله دې دار خاين دار شیطان مختور کړي چې ستاسو د سپو ماتولو کوشش کوي. تاسو به لاسونه پر لاچوئ، ډېر به ښایسته انداز ناست یاست، در پېښوره در جنوبي پښتونخوا پورې ټول وطن په تی ویار کوي. ټول دا سوچ وي زموږ را روان به هم دا رقم وي لکه د سنجاوي چې کوم عمل روان کړی دی، ډېر کامیاب عمل مې روان کړی دی. الله دې بری درکړي، الله دې تور مخي په څټ کې درته ووایي. موږ په هر تاون ستاسو سره ولاړ یو، کور مې ودان، خدای مې عزت وکړه، الله مې اتحاد او اتفاق برقراره وساته. وسلام. دا و بیرام خان چکزی تاسو ته خپله وینا وکړه. د بیرام خان